اوس ته کور ته څوک سودا راوړي نه راوړي او زم سکول باندې را سم سره څوک دغه نه کی نه سیرال نه راک یو لکه دغه کار کوم خپل بچو له بیبیږي دا ډوډۍ دار راوړم کچا کورونا په هغه غمونه ډیر زیات وي ما په پلاس لا می ډیر زیات یادې چې دا څه پیسې چې مې ویته زو په سبا چې باندې کې په غر عمل بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام د یتیم اواز سره زم تاسو د اخلاص خادم الیاس سہارا خرمند راغلی شانگلے تا په شانگلہ کې کوټ کې دے شمشیر علی مرحوم بچیانو سره ناسیو شمشیر علی مرحوم کم چې پنځه بچیان دی پاتې شوی دی د کور کې دغه کورواله ژوند کوي او دغه مور هم ژوند کوي د دې بچیانو نیا چې کم د وک سان ژوند کوي یو ماشوم دی چې کم زموږ سره دغه پروگرام کې ناشته او سلور خور یعنی ډیر زیات لري مخبل گاډی پرې خو دو د ډیر زیات پیاده مزل نه بعد په دې لار کې مونږ ډیر کورونه هم ولیدل چې راغلل خو چې کله یو داسې ځای ته را ورسېدو چې د دې کور دا دیوالونه ښکاره شي نو د کاکیانو ماما را سره تپوس مې ته وکړو مې دا مخامخ کور خو نه دی وی ولې نه هم دا دی ما ته تا ته څنګه پته ولګېدا مې د یتیم دا دیوال حل وای خړپړ دیوالونه کاګه واګه چتونه او تورې تیارې ډېرې د لرې نه ښکارېږي چې دلته کې د یتیم کور دی الان کې ډېر کورونه مونږ په لاره پرېښودل او ښه کاپي ډېر مزلو مکړو ګاډۍ زمونږ ډېر زیات لرې ولاړې تاسو ته به ښکارېږي خدا دیوالونه چې څنګه د بهر نه حل وای نو داسې دننه هم ډېر ناشنا ناشنا سیزونه وي دلته ډېر ناشنا تکلیفونه وي ډېر زیات غمونه وي او ډېر زیات دردونه وي تورې تیارې تورې تمبې نیمګړې نیمه خوا دیوالونه پنش نیمګړې برستنې تلایانې نه د بچی خېټه مړه نه تعلیم نه صحت نه په ژوند کې چې څه دي هغه دلته نشته کشته خو ډېرې زیاتې اوښکې شته کشته خو دلته ډېرې زیاتې سلګۍ هم شته دې غره په سر باندې دا بچان کوي څه یو ځان لغونته کور دی مزدورۍ څوک نشته یو ابای ده چې ډېرې زیاتې اوښکې او ډېرې زیاتې سلګۍ د پروګرام نه مخکې هغې شروع کړې دي چې بچیان مې ډېر په خېټه نه هر دی خورای نه یو څو پوښتنې کوو بچیانو سره به هم خبرې کوو د دوی د ژوند په اړه ولې چې کله پلار جم دی وي سلنیمې که اونم ګټي خو قرض بچی له راوړي خو چې بیا داسې کاکیان شي بیا داسې ښایسته ښایسته ګلالیان پاتې شي بیا دلته کې په دکان کې قرض هم نه میلاویږي ځکه چې ګټلو والا څوک نشته قرضه به د کم طرفه میلاو شي خورې السلام علیکم سلام خورې سکه دې غره کې دې بچیانو سره پنځه کسان دي خواښې د سره دا خپل ژوند کې کم ځای نه راځي دوه وخته دې پردي پټي کې ناشي دا پردی پټی دی هېڅ وس نه کېږي خاون به مې خواري خسي کوله زما بچونو به یې ګټله هر خاون مې رانه الله واغس پنجاب ته لاړه ادېره پېره الله رانه واغس د پنجاب نه چې بیا راوړ هېڅ وس زموږ نه کېده یونګ بي چې خلکو له ورکړې الله رانه واغس وس ځان نه جوړې زما دې چې راسین مې دې هېڅ وس نه کېږي دا بچي راته نه جوړې دي هېڅ وس نه کېږي د پلار کړي وس مې نه کېږي چې راله راکي یو منګی سو روپے در کې کسنګ نو کو ډوډې دا پیراو نو وړو لبیږي ګولی پیراو ډوډې پیراو وړو غم مول دو خپل غم می هیر کړو ما شومان کو سکول کې پیس غواړي او دغه ته غواړي پینو نه دوه کتابونه دی غواړي من رسی ته پاتې شو سکول ته پاتې شو من رسی ته پاتې شو تاسو خپل وی خوره مې دی جراسین مې دی بیمار مې خپل ځان چرته ډاکټر لې علاج دی تل نه مې دی مې دی جراسین مې دی وس مې نه کیږي به غوونه مې دی مې دی جراسین مې دی جنې رات نه جوړ اول رات نه جوړ هیڅ وس مې نه کی ما
مخکې خاون مې ژوندی و راوړه به اوس هغه چې زمړ شو را سره څوک دغه نه کوي نس یاران نه راکړي یو لکه دغه کار کوم خپل بچو له بیبیږي ډوډۍ دا راوړم شکر کې خورې دغه اوبه راوړم دغه کور څه پیدا وکړم خپل بچو له بیبیږي دغه ډوډۍ دا راوړم اغه خو تا وې سړ روډې انګولې را لکه دا بچان په خېټه به ماړ شي کله ماړ شي کله ولن نشم کله ماړ شي کله د سې سختي د نه جوړتیا نه راته د زوی مینا جوړې لور مینا جوړې زنا جوړې هیڅ وس نه کی یو د ویلو په هیڅ وس نه کی الله سره شته نور څه نشته دوره ذکر کوم او کله 15 د لږه راکې کله دوره جوړ راکې کله 500 روپو خرچ کله 500 روپو خرچ اولول په کور ته غره خرچ ته دا د هنه چې تاسو په 2-3 ورځو کې ګټه خورې کنا هغه باندې دی بچیان لبیا غدانه بیا خپل ولکوي خرڅوي په 500 روپې باندې ول کیږي څه هغه چینی پیالو او سبزی دا په خپل وړو لالم کورته ولاړو نو دا جوار خوم چرته کې اوسې ځنې 2-3 ورځې کارو شي بیا سکه بچیان له کمزې نه روټه راځي بیا دغه چاله یو کاره بل کاره کوم چاله لوښی نه چاله د کور سره بیا دا کوم خپل وړو لپې ډوډۍ دا انګولې دا بیګي راوړم چاله اوبه راوړم خپل وړو لپې دغه راوړم دي د اوبه د کمځای نه وړې کته خوړ نه هغې دل بیا پیسې درکړې نه دغه دغه بیځان بیګي راوړم بیګي روټۍ درکړې روټۍ راګي بیګي د کور کلي مزدوري په ډوډۍ باندې کې بچیانو چلو خرمن خورې خبرې تاسو اورې دي کشای وی بیل چای وی دو درې ورځې چې بجوارو کې ګوډو کې نو 15 تړې دانې وته میلاو شي هغه بیا دلته 15 شپک 100 روپیا باندې خرڅ کې ځکه چې یوازې دانې نه په کور کې نور هم ډېر ضرورت نه وي کور چې نه تور چې نه د بچانو جامې هم بخ په نه په ایزار هم نه ډېر زیاته یخنی دلته اوس هم په شنګل کې ولې چې چار چا پیر په دې غرو نن هم واوري پرتی دی خدا کا کیا نو پخپو کا تاسو تخکاری کی نو دار سڑی بتا سو ته جون جولای د میاشتیا خدا پلاستیک په ایزار خکاری کی کتا سو تخکاری کی نو خپل بخ په بوم خکاری کی پخپو بتا سو سو جوراب نخ خکاری کی ډیر زیات سخت چوند دی ولې چې په سیزن کې سلور شپک دړې دانې وشي نو بچي خېټه نه هر یغه خېټه په مړ شو ک په ایزار بکیږي جامې بکیږي یا بدلته کې د بچانو تعلیم د کمزې نه پوره کیږي د بچي د سکول یونیفارم بکیږي یا تور بوټان بکیږي او اسې هم تاسو ته پروګرام لومبای برخه کې وي چې د یتیم بچی دا دیوال د لری نه حل وای چې دلته کې د پلار هغه سوري نشته کم سوري د لاندې چې غډیر زیات ضرورتونه پوره کیږي دکاندار هم یو امید جام دی چې زدي اړې بو کې قرض برا کی داسې کورونو ته بیا قرضې هم نه ملاویږي بیا به داسې خويندې د خوړونو نه اوبه هم راوړي انګي براډه کې د کور کلی دا وخت په دوه درې روټه ملاویږي او کسان ژوند کوي که په مړه خېټه یو شو شو کنه اسې هم تاسو ته خبره اورېدلې ده وی یتیم د جړا عادت وی هغه د ولګو تند هم عادت وی هغه د ډیرو زیات اوخ هم عادت وی هغه د ډیر یخنه هم عادت وی او هغه د ډیر زیات ګرمه هم عادت وی تاسې کورونو کې هیڅ نوی کوي تورې تیارې او ډیر زیات اوخ کې کچا کورونه په هغه غمونه ډیر زیات وی تاسو نوم دې اسې نه څنګه سکول وی مدرسه وی نو ولې نه بچو نور واړه خو سکول ته ځی کنه زما پلار موږ له روپۍ راکول او زم نه سکول مبارې مدرسه دي زوارې په دې مو ځان سکول جامې واړې کام پیار واړې سونه پیزغاړي بچو دو سو روپے پیس پر اسکول کی گواڑی او دو مدرسے سو نہ پیسی تری سو بابا پیسے جاڑی اپلار سنگئی بچو دا خلق کو لسکے نیشو تا سو پیسا چامی بھی تا سو خپل سبق جو پانچاب کی پی غر رہا ہے ہمار مجھ کو یاد آتی ہو بابا میرے
روپئے نہ خبر شروع کری نہیں بچتا جڑا پسی روپئے دونوں ڈیر باران ہو رہی گی بچو تس کرے ترکاری روٹے سستی بابا سوی چتا سو بسکل وای تاسو له جامع راولم بیا په غره ول غختو مړ شو بابا تاسو له جامع را نه وړي مست سکول ته ځي د کور کې څه نه بچو شینی ساتا تا سودا په کور کې نه څه څه نه ته ماته وای د کور کې سودا د کور کې ولې نه سودا بتا سکے بچو چلو گانا چینی اور جو کور کے نہیں کم سے نہ پیسے راضی سو گٹی پیسے اب السلام علیکم وعلیکم السلام ابا دا انگور دا تپاتی شو اپن زن وسیان دا تپاتی شو دا ما شومان دے خوراک سکاک تی دا تعلیمونو دے کورتا دا گٹی وٹی سوک نشتا سو سر کے دا قدیری اوخ کے توئے و سر دا جڑا پریاد می دے سکول دا زویا می مر شو پا بایزیر من اتیاز روپی دا من قرضا دا دکاندارانو دا ڈاکترانو مر می سواس نگی یا دا زویا خی می کزما دا ثابت غرمن ما ترس رو شو غزما بچے زما درد نوزی زما زویا زما درد نوزی اخبر بچی بای ساتل زما پی حس زتی دمام اخبر بچی بای ساتل اخبر خز به ساتلا خپل بچول به پیزار پیدا کو ډوړې به پیدا کوله جامه به پیدا کوله پیسې به له ورکولې زما هیڅ وس نه کیږي چې دې له پیسې ورکم سکول ته لاړ شي مدرسې ته لاړ شي سکول کې دې وړو ته کړیږي په مزاله میوي والی نو زما وس نه کیږي چې دې له پیسې ورکم دې زاله میوه پی واخلي ورې زمو یې اداره د اخلاص ویل پیار پرم په کې ډیر چاته شي خو اندې رونه ژوند کې دا خو دې طرفه ته سلګي شان پیسې واخلي دې بده بچانو له راشن واچې په کور کې سنیم گرتیا یا غبو کے بیا برا زما خواغه خلق ډیر زیات دوار زمن دی جیلونو کې دی ویزه خراب دی صد واغانې بہت کوي اصل دې ډیر شته درکی زه دې لاشتي کی زه دې لاشتي کی دې لا ډیر کی هر مونږ دا پروگرام دی تی مواز شمشیر مرهم بچان تاسو قتل نیکور کې یو بای پینځه بچان زمونږ غو کند خورای جون کوي زمونږ استاد سو پلګ مهنت باندې دې بچانو ډېر زیات ژوند بدلې کې زکه د خورې خبرې تاسو اورئ دا چې دوه درې ورځې په پټي کې کارو کینو دا غي جوار وته 1500 روپے میلاو شي ها 1500 جوړې کې صرف او صرف د لس دولس ریالو نه چې هغه موږ تاسو الله تعالی وس را کړې دي کله چې ډېر وس نه کېږي دا لس شل روپے سل پنځوس پاکستانه د هر یو انسان وس کېږي دا غي پیسو اهمیت او حیثیت دلته ګوري کم کور کې چې بچي په خېټه نه هر وی چې 500 روپو باندې سنه کیږي خپل ځان ډیر زیات خیال ساته خوشاله اوسه یا باز اوسه کیمرا مین به جان سره الیاس هار الله ورګه اجازه دلی الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ